صبر نومیږي نږدې 15 کاله په نشه یي موادو روږدی و شپږ میاشتې وتی چې نشه یي مواد یې پریښي وایي ورته رواني ناروغي او ژور خفګان پیدا شوی او ترې د خلاصون لپاره ډاکټر ته راغلی خیلی به سر مو فشار و فشار زیاد به سر مو آورده که ما بسیار با بزنم و نزنم و بچه کار کنم و فلان کنم مواد مخدر بسیار بد چیزیه گفتم یک پیش مواد دکتر صاحب که مراجعه کنم بسیار کار خوبی شاید باشه د احمد بیا و میاشت کی چې له نشو څخه پاک شوی وای شپږ میاشتې کیږي چې په منظم ډول رواني ډاکترانو ته مراجعه کوي دی وای کله چې د ډاکترانو درمل استعمال نکړي هر کله دې تاسول کیږي چې د خپل ذهن آرامتیا لپاره بیرته نشي مواد وکاروي تا یک سال دو سال اگه تداوی باشیم خیلی خوب مفیده به همه په همدې حال کې یو شمېر ډاکتران وایي چې اکثر معتادین د احتیاط پریښودلو وروسته په رواني ناروغي اخته کیږي او همدغه احتیاط ته د دوی د بیرته راګرځېدو یو مهم لامل ده زمینه ساز ډېر ده چې دا کسان چې د مواد مخدر پروسه یعنی موافقانه سپری کیږي پس له هغه نه کیدای شي چې دوی افسردګي ته ولاړ شي هغه کسان ډېر ورته دغه د زمینه ورته برابر ده چې کورنۍ درملنه نه لري کورنۍ حمایت نه لري په ټولنه کې خلک دوی سره ښه چلند نه کوي یو کار نه لري ښاغلی نورزاد له کورنۍ څخه غواړي چې د خپلو روغ شوي وروږد روحي وضعیت ته جدي پاملرنه وکړي کورنۍ حمایت ډېره اړتیا لري په کورنۍ کې باید دوی سره ښه چلند وشي دوی باید درک شي دوی باید دغه ونیسې لکه برچسپ دوی باندې دغه نیسې لکه د معتاد لکه د غال لکه دا برچسپونه چې متاسفانه په کورنۍ کې په ټولنه کې پر دوی باندې استعمال کیږي دا باید استعمال نه شي د ډاکترانو په باور اکثره معتادین په وار وار هڅه کوي چې نشه یي مواد پریږدي خو وروسته له یوې مودې بیرته په نشو راګرځي چې لاملونه یې بیکاري د دوی رواني ناروغیو ته نه پاملرنه د کورنۍ او ټولنې ناوړه چلند او یو شمېر نور بلل کیږي صفی الله احمدزی امریکا غږ هرات